د مشرانوجرگه د رئیس فضل هادي مسلمیار په مشرۍ د یاد جرګې د سې شنبې ورځې په عمومي غونډه کې د سناتورانو د رپورټونو د اورېدو سربیره د هېواد د روانو مسایلو په اړه نظریې وړاندې شوې. په پیل کې یو شمېر سناتوران د افغانستان او هندوستان دولتونو ترمنځ د ستراتیژیک تړون د لاسلیک څخه هرکلی وکړ. څرګنده یې کړه چې د افغانستان باید د قراردادونو او کړلیکونو د لاسلیک په وخت ملي ګټې او سیمه ییز حساسیتونه په پام کې ونیسي او په اړه یې مختزي پرېکړې وکړي. په غونډه کې دغه وروسته پرېکړه وشوه چې د حکومت لخوا د امنیتي ځواکونو یو شمېر جنرالانو او منصبینو د تقاعد عمر د کمښت په موخه ترسره شوې اندېښنه څرګنده شوه چې په دې صورت کې به د هېواد امنیتي ارګانونه د تجربه لرونکو او مسلکي کادرونو د جدي کمښت سره مخ شي او که چیرې دغه پرېکړه د افسرانو د ذاتي قانون تعدیل راوړلو پرته عملي شي څرګنده ده چې غیر قانوني چلند به وي او مشرانوجرګه به د موضوع په اړه خپل نظر او لیدلوری شریک کړي. دغه راز په غونډه کې د کابل، پروان او کاپیسا ولایتونو ځینې برخو کې د امریکایي ځواکونو لخوا د تبلیغاتي پاڼو خپرول چې ویل کېږي یا د پاڼو کې زموږ اسلامي ارزښتونو ته سپکاوی شوی دی سخت غبرګون وښودل شو او ویل شو چې د دغه ډول اعمالو دوام کولی شي اساسیت پارونکي تمام شي او بخښنه غوښتل به هم کومه ګټه ونه لري. باید دغه تبلیغاتي پاڼو د خپرولو عاملینو پیژندل شي او مجازات کړای شي. غونډې په ټول هېواد کې د علماو د وژنو زیاتوالي څخه اندېښنه څرګنده کړه. وویل شول چې په دې وروستیو وختو کې د کاپیسا ولایت د عالمانو شورا رئیس مولوي ګل محمد خان حنیفیار په شهادت ورسېد او څو موده وړاندې د پروان او پنجشیر د عالمانو شورا رئیسان هم په دوو جلا پیښو کې په شهادت ورسېدل چې باید حکومت د دغو جنایتونو عاملین ونیسي او مجازات یې کړي. د هېوادوالو او په ځانګړې توګه دغو عالمانو د امنیت په نیولو کې د هڅې وکړي چې د حکومت په دستګاو کې دندې لري چې مطرح شوي مسایلو ته نه پاملرنه ده ناوړه پایلې له ځانه سره ولري. یو شمېر سناتورانو په سیمه کې د امریکا د متحده ایالاتو د نوې ستراتیژۍ څخه د ملاتړ ترڅنګ هغه جګړه ییزو پروګرامونو چې په دې وروستیو کې د کندوز ولایت د پلي کېدو په حال کې دي ګټور وبلل، خو ویل چې د دښمنانو د ټکولو ترڅنګ دې د سولې بهیر ته هم پاملرنه وشي. په غونډه کې یو ځل بیا د مجلس غړو د میانمار مسلمانانو د یاد هېواد د پوځیانو جنایتونو د غندلو ترڅنګ دوی ته د دولت او خلکو لخوا د یو ټاکلي مرستندوی بانکي حساب د پرانیستو د اړتیاو د لازمو مرستو ټینګار سربیره وویل شول. د نوبل جایزه چې د میانمار مشرې میرمن اسان سوچي ته ورکړل شوې او نوموړې په خپل هېواد کې مسلمان اقلیت سخت زړیتوب کړي تر پوښتنې لاندې راوستي دي. د امریکایي څېړونکي او وتلې افغان پېژندونکي میرمن نانسي دوپري کارنامو څخه ښه یادونه وشوه. د خپل عمر زیاته برخه یې په علمي څېړنو ترسره کړې ده. په بشیر قانت پورې تړلو وسلوالو لخوا د تخار ولایت د چاب ولسوالۍ د سلګونه هټۍ سوځول او په یادې ولسوالۍ کې د دغې ډلې د پرلپسې جنایتونو څخه په مخنیوي کې د حکومت ناتواني ملي سوداګرو ته د سوداګریزو مالونو د قرارداد په ورکړه ټینګار چې د اوسپنې پټلۍ له طریقه د چین څخه افغانستان ته راځي د سیمه ییزو ارګانونو ادارې د پخواني سرپرست لخوا ګمرکونو کې د فساد رواجول او د غور ولایت له لارې د مالیې د ورکړې پرته سوداګریزو مالونو قاچاق د یاد ولایت د مرکز امنیتي ګواښونو څخه یادونه د مخالفینو ولکې لاندې سیمو کې په چانیز عملیاتو ټینګار د جوزجان فاریاب لویې لارې په اوږدو کې د رامنۍ زیاتوالی سرپل ولایت کې دښمنانو شتون څخه د سیمو پاکولو ټینګار او د یاد ولایت د سړکونو د کریړولو وړاندیز د کابل امام زمان جومات او میرزا ولنګ کې د وحشي ترهګرو د جنایتونو یادونه د تروریزم څخه د یو مشخص تعریف وړاندې کول د ملي یووالي په ساتلو ټینګار د نورستان په ورګ مټال ولسوالۍ کې د طالبانو د پراخو بریدونو شاتنبولو په موخه د امنیتي ځواکونو څخه مننه چې ګڼ شمېر پاکستاني پوځیان او متقاعد بریدګر پکې تلف شوي دي. هرات او د هېواد نورو ولایتونو کې د ښې وشترنګ او غیر قانوني موټرو زیاتوالی د نن ورځې د بحث وړ مطالبو څخه و چې څرګند شول. د مشرانوجرګې رئیس د مطرح شویو مواردو په جنبندۍ کې د افغانستان او هندوستان ترمنځ د ستراتیژیک قرارداد تړل ګټور او په سیمه کې کمساری وبلل. هیله یې څرګنده کړه چې څو افغان حکومت وکولی شي د قراردادونو څخه د هېواد او خلکو په ګټه لازمه ګټه پورته کړي. همداراز د کاپیسا د عالمانو شورا د رئیس مولوي ګل محمد حنیفیار او د ننګرهار ولایت د جهید علماو څخه یو تن مولوي حزب الله د شهادت له امله د خواشیني مراتب څرګندول د دفاعي چارو کمیسیون ته دنده وسپارله تر څو په دې اړه د کاپیسا ولایت اړوندو مسؤلینو سره خبرې وکړي. همداراز ژمنه وکړه چې تر څو د غور ولایت او تخار ولایت د چاب امنیتي شته ستونزې د حکومت لوړپوړو چارواکو او د هېواد ولسمشر سره په بحث کې مطرح شي. فضل هادي مسلمیار د امریکایي ځواکونو لخوا اسلامي اصولو ته سپکاوي ډکو پاڼو خپرول د اسلام مقدس دین ته سپکاوی وباله ویې ویل بهرني ځواکونه باید د دا ډول ناشایسته اقداماتو څخه لاس پورته کړي او د خلکو دیني احساساتو سره دې لوبې نه کوي.
همداراز ټینګار وکړ چې په راتلونکي کې دې د ډول حساسیت پاروونکي اقداماتو مخه ونیول شي او عاملین دې د قوانینو سره سم محاکمه شي. د مشرانوجرګې رئیس او امریکا د متحده ایالاتو د نوې ستراتیژۍ د اعلان څخه یادونه وکړه او ترهګرو د ملاتړ هیواد په توګه پر پاکستان فشارونه د درک وړ وبلل او د هیواد له سیاسیونو یې وغوښتل ترڅو ورڅخه ملاتړ وکړي. همداراز زیاته کړه چې حکومت د هغوی پر مخ چې د هیواد نافذه قوانین او د افغانستان حکومت د تیرو کلونو لاسته راوړنې ومني د سولې لار د پرانیستې ترڅنګ د دښمن دا سخت فشار او ضربې واردې کړي ترڅو یا د جګړې لاس په سر او یا په هلاکت وشي. نوموړي د دې په اړه چې ټاکل شوي د امنیتي ځواکونو یو شمېر افسران د تقاعد تصویب وکړای شي وویل که چیرې د حکومت دغه عمل د نافذ قوانینو خلاف وي دغه مجلس به د خپل څارنیز حق څخه ګټه پورته کړي او پر وړاندې به یې ودرېږي. په غونډه کې پرېکړه وشوه چې د ظفر 207 قلي اردو قماندان د هغو ګټورو خدمتونو او فعالیتونو په ویاړ چې د هیواد په لویدیځه حوزه کې ترسره کړي د مشرانوجرګې لخوا تقدیر شي. د غونډې په بله برخه کې چې د مشرانوجرګې د لومړي نایب محمد علم زیدیار په مشرۍ جوړه شوې وه مولوي غلام محی الدین منصف د اندونیزیا هیواد څخه د هیواد د پارلماني پلاوي د سفر راپور وړاندې کړ. ویل د روانې میاشتې د یوه د 15مې نیټې څخه د همدې میاشتې تر 14مې نیټې پورې د اندونیزیا هیواد د پارلمان په کوربتو پارلماني غونډه جوړه شوې. په دې غونډه کې د 40 زیاتو هیوادونو استازو حضور درلود چې د تلپاتې پراختیا او پراخوالي او په ځانګړې توګه د چاپیریال ساتنې د وضعیت د فقر او بیکارۍ د کمښت د امنیت سوله او تاوتریخوالي د ټینګښت او د تبعیض د حل په برخو کې بحثونه وشول او زیاته کړه چې تاوتریخوالي له منځه وړلو او تبعیض د رفع په اړه په داسې حال کې خبرې وشوې چې د همغږۍ په برما کې د روهینیا په مسلمانانو ظلم او ستم جریان لري چې دغه کړنې بشري جنایت وبلل شو او هم د ملګرو ملتونو سازمان څخه وغوښتل شول چې د برما پر حکومت لازم فشار راوړي ترڅو د بشري ضد جنایتونو مخنیوی وشي او زیاته کړه کوم پرمختګونه چې د پوهنې لوړو زده کړو بیارغونې او په افغانستان کې د ښځو ته د پاملرنې په برخو کې ترسره شوي وستایل شول او د ګډونوالو پام یې ځان ته جذب کړ. وروسته د فراه ولایت سناتور ګل احمد اعظمي د فراه رود د لویې لارې په تګلوري کې د امنیت نشتوالي او د یادې لارې په اوږدو کې د مخالفینو د جنایتونو د دایمي برېښنا د نشتوالي او په یاد ولایت کې د جنراتوري برېښنا د بیې د لوړوالي د پرلپسې کلونو راهیسې د بخش آباد برېښنا بند د رغونې د عملي کار د سستوالي سره له دې چې جدي اړتیا ورته لیدل کیږي. د دغه پل سړک نه رغونه سره له دې چې حکومت د خلکو ځمکې استملاک پرت تخریب کړي دي چې اصلي مقصر یې د ټولګټو وزارت او تدارکاتو ملي کمیټه ده. د ولسوالیو د سړکونو او په ځانګړې توګه د فراه ولایت د سړک نکریډ چې د شیخ ابو نصر فرعي 8 میله سیمه کې د افغانستان د ایران سره نښلوي د پولیسو تشکیل کمښت د فقر او بیکارۍ زیاتوالی سرحدي سیمو ته د فراه ګمرک د نه انتقال او همداراز د فراه ولایت ځینې نورې ستونزې وې چې د ګل احمد اعظمي لخوا مطرح او د مسؤلانو د پاملرنې غوښتونکي شول. فضل هادی مسلمیان رئیس مشرانوجرگه امروز طی نشست خواستهای شماری از علما بزرگان محاسن سپیدان ساحه بتخاک ولایت کابل را استماع نمود. در حالی که برخی از اعضای شورای ملی نیز حضور داشتند آنان ضمن مطرح ساختن مشکلات محیطیشان از مشکلات در سکتور معارف و تحصیلات عالی، نبود اشتغال برای کادرهای تحصیل یافته، معضل بیکاری جوانان و رهایی 2 تن از باشندگان ساحه بتخاک یادآوری نموده مدعی شدند که این 2 تن بدون موجب از سوی امنیت ملی بازداشت گردیده است. آنان خواهان توجه جدی رئیس مشرانوجرگه در زمینه‌های یاد شده گردیدند. سپس رئیس مشرانوجرگه با اشاره به وضعیت کنونی گفت افزایش ناامنی ها در کشور و نبود برنامه مؤثر از سوی ارگانهای زیربط در جهت کاهش میزان بیکاری را یکی از عوامل عمده معضل در کشور عنوان نموده ابراز امیدواری کرد که حکومت باید استراتژی کارا را روی دست گیرد تا دیگر جوانان ما مجبور نگردند جهت کار به صدها مشکل عازم کشورهای خارج گردند و نیز بعد سپرد که مشکلات مطروحه را با مسئولین مربوطه در میان گذاشته و پیگیری خواهد